اوسنای کمکای کابل د پېښور بورډ بازار یې باله خو له هغه راهیسې چې دلته افغان کډوالو هر کاروبار ونیو مینی کابل یا وړوکی کابل سو. دلته له پلورونکو بیا تر پیرودونکو اکثریت افغان کډوال دي او له پلازمینې کابل سره سره د بیل بیل ولایتونو اوسیدونکي دي چې اوس یې ژوند په دې کابل کې دی. کمکای کابل ته وایي چې دا ماجر دلته ډېر دی، دا ماجر بازار دی، دا ماجر دلته خرید فروخت کوي، ځکه د بازار کې آسانی ډېره ده، خلک ښه خلک دي او چا سره لانجه نه کوي او صدر کې اخلي کابل ځای کې اخلي لسو شی په شل روپۍ دلته او دلته ډېره ارزاني ده، ډېر ښه خلک دي او ښه خلقت لري، دا هلکان ډېر ښه هلکان دي، ډېر ښه کاروبار ده. دلته هر څه د افغانستان دي، آن پیټي هم وطن ته ورته دي. د پېښور له ګوټ ګوټ څخه کډوال همدې بازار ته مخه کوي او تر ډېره هر څه همدلته پیري. دا بازار مخکې د نیر په سر باندې و، بیا دا نیر سر روان شولو، بیا یې دغه کړو دې په ده راغلو، دا اوس هم دغه دوکانونه دا اوس پرېښې دي، مخکې نه پرېښودل. بس خو دلته بل ځای کې کار نشته دی، بل ځای ته وړاندې لاړ شه چېرته کار کوي، خرڅېږي هم همدلته او اخیستل کېږي هم همدلته. بس پېښور ته د کډوالو له راتګ سره مهاله دغه بازار جوړ شوی او له تیرو شاوخوا څلورو لسیزو راهیسې همداسې روان دی. دلته د نارینهو او ښځینهو لپاره له وطني جامو نیولې بیا د وطن تر لوښو او آن وچې او تازه میوو پورې هر څه شته. نو د دې بازار بنیاد افغانان ویښې دی، نو په دې خاطر دې ته کله ماجر بازار وایي، کله ورته یعنی وړوکی کابل ورته وایي، نو په همدې خاطر باندې چې دلته زیات افغانان آباده دي، نو دلته بل څوک داسې رند نخه کوي چې راشي کاروبار دپاره. دلته د افغانستان نه زیاتره وچه میوه راځي چې دلته دا دوکانداران بس کاروبار کې لګیا وي، او مطلب دا زموږ په خپله دوکان کې چې یګان سیزونه ګورې په افغانستان نه راځي، لکه دا دیګ بخار چې ورته خلک کوکر وایي او دلته څه دغه دي تاوې دي، نو دا شیان افغانستان نه راځي، بس دلته ډېر ښه ریټ باندې خرڅېږي. همدې کمکې کابل ته د کابل په شمول د افغانستان له هرې سیمې وګړیو هغه مهال پناه راوړې وه چې په کابل اور بل و. لوی کابل ته یې ورتګ نه و، همدلته یې ځان ته وړوکی کابل جوړ کړ. خدای نور ناصر، امریکا ژغ، کمکای کابل، پېښور.